ولك ساحلة تخو إيس بسالي دوم نا بايكي خبا خوان زه هغه چې پریوینه ما دادا ګوره چې نور څوکي نشي پرې لیدلی دي او کنه دادا دا ستا د زومو ستا د واره دا اکس ته چا لګولې دا مریضویا خو تا جمع کړی دي چې زمونږ پلار عملیات تر سره شو خانو زو ستا د ریش خان شو زه په خپل د یو وخت نسوار په سوال پیدا کوم او تر هغه چې دوله کوانی دي داخلي کړی رب چاته چلاله وو دي خپختنه ده ټول الله فرض خ جوړ ده چې سل خپل کور سل خپل کور څخه سالم کسان ټول ته وړاندې ټول خپل جوړي کړه کوم فرتو خپل لمیزي هغه د شاعر خبره ده دا ژوند کم سمون د محبت لپاره هم ده حیران چې نفرت اوس غري خلک څنګه استاد وګه کې استاد څنګه کولای شو چې دا ټول نه کې نفرت را کم کړو یو بل به تومن یو بل ته به اطلاس ورکړو یو بل سره به مرسته وکړو په همدې طریقه کولای شو نفرتونه ټول څخه ورک کړو ساحلا نن د استاد خبر ډیره ګټورې وي ډیر خوندې وک استاد خو استاد دا دوی د ټولنې په نفس باندې خه پو خلک دي او پیږي ساحلا قستا اجازه به زې ضرورتونه پوره ورزم نو دادا احمد رختون نه کور ته وړی دا رختون کی سکای لک څه کار مې ده زکه زم خصما د زنه تلاش زم زم کور ته ساحلا قستا اجازه به نو زه بلار شم زالا د مل ست خیر لرشي ساحلا کړم چې ستالاش نیولای ضرور ولی او د مینو د بشپاکت خوشبو تر راغلی دا او زمې دا داو د زمری ورور په قدمونو نه يم روان ته د زمری ورور نه زما ورور زما زالا د مل شپ خیر لرشي پس د خدای پامان د خدای پامان جان څنګه دې پلار صحت دي شکر ده پلار میخه ده خو یو پختنه مې کوله مهرباني وکړې سمو وې ما دا وویل زما د پلار د باندې پیسې چا جمع کړې موږ ورو نه دي جمع کړې عجیب خبره ده پیسې جمع شوې دي پلار مو عملیات شو او تاسو وو بخا تاسو موږ نه مسره ده به دا مو وړو کو زما د پلار باندې پیسې چا جمع کړې دي ورور جان پیسې او خاصتا ځوان راوړې وې لوکسي جامې اغوستې وې کېده شي زمونږه د روختون په امنیتي کمرو کې تصویر موجود وي خاصتا ځوان او لوکسي جامې دا خو باندې وي بالکل همدغه ځوان ده همدغه ځوان د ولک افغانې جمع کړې وې ته دې تاسو کېږي دا ځوان متروز هم ده او دستور ګوتون هم ده خبر ورو خدای پامان مننه تاسو نه اوخره واخه دې ته وایم جما خره جما نر خري ګوره واخه دې نه کړو السلام علیکم وعلیکم السلام شوه ما سایل سایل قربان دي شمه لګ جما واوره لګ جما واوره وډري ګل ماما جوړ په خیره قربان دي شمه تراته خي تاسو واورم څه خبره ده نور ګل چې داسې ورخطا ورخطا غږیږي اسی سایل دی وېما زما خر دې ستابل واخلي درته وې قربان چې دا چیرته رواني کور ته رواني ما کور ته خیرت خدا چې داسې ورخطا ورخطا لګي خجه زه سید سایل قربان دي شم زه وېما زه ورځ په مخه دي ګولونه خا خیرت خو چې خلک په لاره کې درای او خیرت ما ویل چې لک دیدار دی وکما ورځ ورځ سایل په مخه دي ګولونه ورځ الک ازمریا ګورې سړی درغه ها ځان ورته بيدار کې چې درنه خلاص نشي ګوري ها او اجل نی ولې پیار هغه نن به د خوښ شو مسایلا هغه دنیا ته لزوم نه رسوم نن به مزمره نه وي واه واه
زمریا تو زمرا زمریا تو زمرا شوی ما وژنی سایلا دزونه کی دزونه کی ګورم ما ته ګور دزونه کی وخت چا کی دا زمرا شوی ما وژنی وخت چا وره وره بچی می دی ګور او ته زمو می ته وای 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 تو زمرا شوی وخت چا دروغ جنا تا کله واته کړی دا لا لا روزو خطا شو مکنه ما وچ وژنه خو مینه په توبو می دی توبه وی په توبو می دی توبه وی وخت چا وخت ګیدرا وخت چا روح می خورش که کپوری دیتا ما تا کمو مزغن در بادر بو اسم بجی غیرت انسان سایلا بجی کار دی بجی تو گل چی تزونی گدو تا مون شرمه نا خو می خپل کور زکنه جی بی غیرت انسان خپل در روز خلق وجنی بس ما یو خپل خلق وجنی بتو بو می تو بو واره چی مزغن در تا بتو بو می تو بو دا خلق بسوی تو اسلام زماوا او نیول دین ما دغه تاسو بودی سره د شوورو ما ماف کړه ما ماف کړه په تو بو می تو بو تاسو فکر کاوه چې ته ما وژنی ګوره د چاچ وای څوک نه هغه سر الله ای ما سر الله د الله خو ته ډیر بی غیرت انسانی زه تاسو د خپلې غلطۍ احساس در کوم خو خیر ده سایلا ما و بخه مختشه چې بی غیرت مختشه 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 بی غیرت دا دا مختشه وای له مریا ته وای مې کړه دا وای ته وای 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 ولې ما دوی ته فانچې نیولې که په خوان تا دا دا پلاستیکي زمریان باندې نورمانه کې چې خلکو ته لاره ونه نیسي زمری زویا ولې څه خبره ده دا دا په غلطۍ کې مې ویشته په توبه مې دې توبه وي څوک دې ویشته دا دا دې پلاستیکي زمری دې ما ته لاره نیولې وه غوښتلې چې ما ووژني ګوره وای د چا چې څوک نه وي هغه الله لري خو ما سره الله مل و د ده تومانچې ډز زما په اوږه باندې وشو زه په اوږه ولګېدم ای په خارو مورسی سرخان تا سیکین خو لوبیاتش که پمند پا پالوانه تختی ولی دیده دستی کار وکه نو و دادا خو تارخ مونگ تا پیغور نه کول چه یه سایل تاسو لاری تا نشی را وستله نو سا چه وکه ما دادا تا با کمی خلی تا برغوله جور که پا هر چه بانده زخه پا هیگه ما دا کم کارون شدوی که دا طول تاور تا خود دلیدی لخو اگه دخپلی لور سرگو تا مو گوره کنه دادا دون را بی غیرت نده چه پا خپلو دزی وکری دا دا خودی دی زمانی زوانان دی لن فکر لری زه هم وشرمولم که په خوان ساحله ساحله خدای بخیر کی تکینه تکینه تو خپل کار او بزوی و دې مینې موره دې مینې موره یک بنده جوړ چې ساحل زخمی سوې ده چې لاس ورته وتاړم بی خیرات دا څه څوک کوي که په خوان نه دادا درد او درمان دوړ یو زین شکی دی ساحل د نور مرمه لګیدلو توان هم لري زه دومره بزدل نه یم السلام علیکم نساره څه خبره ده دادا خاطر خدای پاک دیم ژوند درګه دا ول خدای پاک برکتو او دیم ساحل برکتو څنګه ژوند زه سم پونه کوم نساره خو په خوا دادا ستا د غمرت پیسې چې کوم دوله افغاني وي هغه ساحل وختونه ته جمع کړی وي څنګه ها څنګه ساحل جمع کړی وي هو هو ساحل جمع کړی وي عجیب ده سایه من در شوان را بگی آمون یه اقش من تیر نخلو دادا ولی شاری خدای خیر کی ولی شاری نسار زویا نسار زویا زر کور در آسا ساحل رو ببینو نرده دیده ولی دادا ولی ساحل من سو شمیدی ولی خدای تو قرآن دو گره ولی تو بومی تو بومی یالا خیر یالا خیر یالا خیر دارا جارا ما از مریضوی تا دی بیت سما تربیه ور وخی اولاد باید منفی فکر ور نکل شي کنه نتیجه به داسې وي ساحل زویا ساحل زویا داسې روغتون دې بوځم ډیره وینه دې ځای کړې ده نه دادا زه خپل اتلای شم روغتون ته استاد زمری زوی دا تومانچه به ما سره یو یادګاری یو پرته خپل وراره دومره هم بد کېدی نه شي چې مرګ ورباندې پیرسو شي دا ولې دا چا دا چا دا چا ورو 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 ته ساحل ډیره وینه تلې ده چې خوږ نسی ښه په خوان دادا دادا سړی راخه ساحل چا زخمی کړی ده زخمی کړی نه ده مړ کړی ده توفانچه چې ده ګلونه نه شیندي سرونه تورو خارو ته لېږي ښه په خوان دادا دې بل څه پوه کړه نه سړی راخه ولا ګرانه ژوند وکړي دغه بدبخته ده دا ستا ورور دا دې غوښته چې ساحل ووژني ولې بدبخته ولې تا ساحل ووژه دا زما ګناه نه ده وروره د هر څه چې شوي دا ټول زما دادا ګناه ده
ولې چې دې یو رزم د ساحل په باره کې مونږه سم مشوره نه درکړې زما ګناه نه ده ګناه زما دې دې تا ده ولې چې زما په مخ کې به د ساحل په دې ورځ ویلې یو رزم دې په باره کې مونږه صحیح خبره ونه کړې دا ستاسو ترسوې ده زه ګناهګار یم زه قاتل یم زه قاتل یم ما مړ کړئ ما مړ کړئ ما مړ کړئ خیر چارت شوی دی اوس ما مرګ زه ګناګار ما ګناګار انداز څاوره ما صاحب په موټه وزر ده په موټه وزر ده یا خدای مونږ به غفلت څه جواب ورکړو مونږ به شرمو او شرمې ته به شرمو او شرمې ته به شرمو زه سره اوس وخت یې زړه مې فریاد ونه نه زر کې وسایل لري وینې ته ځای کړل نه سر روختون دا ورسو نور څه ځای نه ساحله زه روختون ته ساحله تاسو موږ پلاژ مول وژغورو همون به تا وژنو هیڅ کلم نه ساحله هیڅ کلم نه تاسو موږ ځانی زموږ زګری زموږ زړی زموږ زړه مننه نثار احمد مور خطا کیږي زه خیم دومره زازویا موږ په خپل لوړ همت وبخه هغه مخه په خو زمریا خلاته من چې دی واخله بزر دې کچې ته ما باندې رس کاو نو نه خدي سم متړه سیره ساحل زویا موږ وبخه موږ ته ډیر خجالت موږ ته ډیر شرمنده خو په خو ساحل راځي اوس روختون ته لاړ شو زمریا هم ته ملامت یې او هم زما ملامت یې ما ته ویل دي چې ته په ساحل باندې راځي وکړه خو په خو او دادا تا چې دا کنه ټول عمر د جبې ډزې کړې د جبې خو په ما باندې رند ته مان چې ډس پیو کو توبه مې دی وی توبه ولې چې په دې کې دواړه ملامت وي دواړه ساحل د زړه روغتون ته راځه د زړه روغتون ته راځه ما تاسو ته سندې تر مې کړې سندې ته پکړې چې په خاکو باندې ډزې وکړې غمو نه راوړې په دې ته همې شرط مې نه سي دا سوای او تر یا په دې خېټه کوم در سره نه او په دې تاسو ته مو زما پلان لري کله ماته به سم لار په ماشوم ټوب کې خو دی وا زه نه کوم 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 باندې سر کړم په ماده کې ورسره کوم نه کوم خو دې تا موږ په تاسو ته اتر زوی ده باندې دې تاسو به کړو نو اختر په ټول هیواد کې بل منزل شو مینه وا مینه د لوی اختر ورځ دلته جره شروع په هغه کې څو ګران شي زبلاشمه دکانه ملک سالات هم راوړم السلام علیکم اختر مبارک سه جوړ په خیر سیاست د خیرتی د بخیر راغله السلام علیکم سلام بخیر جان اختر مبارک سه جوړ په خیر سیاست د نثار جان اختر مبارک سه جوړ په خیر سیاست د خیرتی د دیخو راوړ دیخو تر راوړ جوړ په خیر سیاست د څنګه نثار جان اختر خیرته خیر راغله سپیر زه اختر څنګه ده خیر پر کړه ده جوړه ورځ بخیر ته راغله سلامات سه ګری هم خیر ماشاءالله اختر ولې شکر خیر راغله څنګه اوس لاست څنګه ده والله شکر الحمدلله لا اوس خوانه خیر زه شکر ده خدای دې خلاره خدای دې خلاره دادا ستا حق پمنګ باندې او چې زو مینه ترغلی و د اختر مبارکۍ لپاره ته مشري ته ول راغلی مګ درته لول کنه ساحل زویا مونږ زکه ورده مخ شو ته تا ته ملامت یو او اختر دې هم مبارک شه او خدای دې صحت هم نصیب کړه دادا خوشاله اوسې زای مختار دې زمری هم مبارک شي او ته به مې ته وای یا ساحل په توبو مې توبې وګوره ما نو مخې جلاته و او ما نه یو څاو شوې یو غلطي شوې ده بس بیا مې دین په توبو توبې معاف مې کړو ها او بس زمریا ما خو ته په غوول اورز باندې بخلې او نور د بخلې نو ماخلا اختر یو لوی خوشحالي ده نو پرې ده بخنی بخنی شکر د خدای چې دا بدبخت فاصله ختم شولې مونږ موټه وزر یو ساحل زویا تا خو سم خبر وکړم شکر دا چې دا د تر او د وراره ترمن فاصله ختم شوه کوم چې ما جوړی کړې وې او دا وینه کوم چې داس مریض مې ورته رنگ ورکړې و دادا توبه مې دی وی توبه زما زړه پاک ده پاک ساحل زما رور ده رور او زه وره نه هم دادا ته د اختر په خوشاله کې وډالې مې کومه دادا دا واخله چې دا زمونږ استاد وو د زمکي په ګړه قواله ده نو دا واخلې تاسو
خوش شو چې دا فاصله ختم شولې دا قواله چې ورس تار نه وختله یاد دي دادا دادا واخلا قواله واخلا سر مخه زوا واخلا ساحل زویا دادا داسې قوالو ته اړتیا نه لري دادا ساحل ته اړتیا لري ساحل ته خو په خوا توبه مې دی وی توبه دادا ته مخه پکېګه ساحل زموږ ورور ده موږ ورور ساحل ورور ته دا قواله واخه داس مې اوس موږ تاسو شریک هم زګی دي تاسو خبره کوي ته نثار ورور دا واخل د کېده چې دادا اوس مړې خپنه شي دا وی تا ورکا نه قواله واخه دادا زمره نه خپکیږي زیناخلما دا دادا اوس مړې تا ورکا چې هغه خپکیږي کنه نثار بس زم نه خلما ته اوس موږ ورور زموږ موټه وزري زموږ موټه وزري موږ هم نه خلو زمره خپکیږي زمره السلام عليكم شاهدي دوست دي مبارك دي مبارك مبارك او دادا دي السلام عليكم اقدر دي مبارك پروان اقدر دي مبارك يراتي وي وي زين فوي ګور دادا دي خبر ده کنه جو قربا شر جار کی دي دادا بس خو مخيمه دار دي وي جاينه تو خو خيره قربا دي شو جار دي شو ګور دادا دغه دي اختر فورز باندې ګور ما واوره ما د چپ کدل دي دي دادي رومانه دي ګونا دي ګونا نور تا نور ته تا مې اوریدل نږدې و ته ځان مې غار کړای وزان خپخوان زما په خبره باندې ګوره ما واوره ما زما خره مل نه کوي نو دا څنګه منله نورګله نور دې شیطانت څخه خلاص واخله په شیطانت باندې د خلکو کورونه ړنګېږي شیطانت ښه کار نه ده توبه وباسه نور دې چا هېڅ هم نه شي کوی هېرې دي وایه ما شاهله ګوره ما واوره ما دادا ګوره ښه نن دې اختر مبارکه ورځ دی زه وایم استاذو په مخ کې ښه دي نر غوندې ګوره دی شیطانن نه توبه وباسم ما واوره ما توبه مې دي توبه مې دي خو دادا ګوره یوه خبره کوم ګوره څنګه خبره ګوره دادا ما واوره ما نن زه یو ښه کار کوم ښه تاسو به ټول شاهدان یې هغه څنګه په توبو مې دي توبه مې ګوره زمری ګوره دادا ما واوره ما نن دې زمری دې ولول لپاره ګوره ساحل پولیس هم ځان تر راوست دي زه هم پرېږده و چې دغه زمری دغه دې اختر شپې ورځې په زندان کې تیرې کی ما واوره ما ګوره ته ما جی ګرځي او تا واری نه شي پرې کولی دې څه مفته ده و دادا دا ولي دا ته څه وې په تو مو مې ته وبوي ما واوره ما ګورې زمری دادا تاسو ته وایم زمری چې په خلکو باندې ډزې کوي ته ما چې ځان سره ګرځي ما واوره ما نو پولیس خو به پسې ګرځي که نه زړیا ای دې نه ستوري ماره آخر دې ما ته ټک را کړ زه به درسره ګورم ډزې کوي ډزې مفته ده ورشه چې په اختر کې دې زندان ورځې دي داسې سوال کوو ساحله زه نور پسې ورځم زه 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 ورځه دا ته پیغام اوسه خبره نشته زه پسې ما هیڅ مشکل نشته نورګله دا نه سمو کوم یې ما خمه وکړم چې ولې پتیه باندې ګوره ډېر وکړه ما واوره ما جاهله ګوره نورګله د دې شیطانت نه سن جوړیږي دا ښه کار نه ده یې ما به زه وځو ګلاله لټیګره په ټینګ ټینګره په ټینګ ما واوره ما لالم درنه دا شیطان ونه مني خدای چې دا فاصله ختم شوي فاصله ختم شوي او هیڅ کړه د شیطان ونه مني لا لدلمو مننا